بسم الله الرحمن الرحيم. رزمون په هیستالوجي کې په سیستمیک هیستالوجي کې جنرال هیستالوجي کې په بلډ باندې خبره کوو. په بلډ کې مونږ سل د بلډ په مکمل ډول سره ولوستله چې د نسجي جوړښت له نظره یا د هیستالوجیک ساختمان له نظره په خپله د هغه چې ده بلډ چې دی د سل څخه جوړ شوي، حجراتو څخه جوړ شوي، بل د بین الحجروي مادې څخه جوړ شوي چې هغه د پلازما په نامه سره یادوو. مونږ وایو چې حجراتو کې مختلف حجره د هغې مونږ ولوستله چې یو عبارت وه له آر بي سي څخه، بل عبارت وه د ډبلیو بي سي څخه، بل عبارت وه د پلیټلیټ څخه. اوس راځو مونږ په پلازما باندې خبرې کوو، بلډ پلازما باندې یا د وینې پلازما باندې. پلازما په خپله څه شی دی؟ پلازما چې ده و دا هغه مایع ده چې په خپله د غذایي موادو د انتقال دنده په غاړه لري. یعنی هغه مایع چې هغه خپله د غذایي موادو د انتقال دنده په غاړه ولري، دغې ته پلازما وایي، چې په هغې کې د هضمي جهاز نه جذب شوي مواد، د انساجو اضافي مواد او هورمونونه وجود لري. د وینې پلازما چې ده، وینه جوړښت چې دی، 55% پلازما څخه جوړه شوې ده او تقریبا 50% یې د وینې چې ده د حجراتو څخه جوړه شوې ده. یعنې زیاته برخه د وینې هغه پلازما ده او کومه برخه چې ده حجراتو څخه عبارت ده. مونږ وایو چې په پلازما کې دلته مونږ وایو چې د 92 نیولې تر 90% پورې اوبه دي او د 3 نیولې تر 10% پورې جامد مواد په دغه کې وجود لري. د دې څخه علاوه په پلازما کې کلسیم شته، په پلازما کې سوډیم شته، په پلازما کې پوتاشیم شته، په پلازما کې چې دی بایکاربونیټ شته، په پلازما کې البومین شته، په پلازما کې ګلوبولین شته، په پلازما کې فایبرینوجن شته، په پلازما کې اسید شته، په پلازما کې ویټامین شته او په دغه کې هورمون هم وجود لري. دې څخه علاوه مونږ وایو چې کایلو مایکرون یا شیلو مایکرون هم پکې وجود لري. کایلو مایکرون یا شیلو مایکرون چې دی، دا څه شی دی؟ مونږ وایو چې دا د غوړو موادو یو تعداد کوچنی همدارنګه کروي شکله ساختمانونه دي کوم چې په پلازما کې وجود لري. او د غوړو موادو یا د زیاتو غوړو موادو د خوړلو نه وروسته د دې اندازه په پلازما کې څنګه کېږي؟ زیاتیږي. پلازما چې دا مونږ وایو په خپل ترکیب کې فایبرینوجن لري، یم دغه فایبرینوجن دي چې دا بل اخره په فایبرین باندې بدلیږي او دغه فایبرین چې دي دا بل اخره د بلډ کلاټ یا د وینې په لخته کې دوه شی لري، رول لري. مونږ وایو چې د دې څخه لاندې مونږ وایو چې کله کلاټ جوړ شي، بلډ کلاټ، د بلډ کلاټ څخه لاندې یو ژیړه مایع پاتې کیږي چې دغه ژیړه مایع ته مونږ شوی سیروم وایو. اوس مونږ وایو چې پلازما چې ده، دا د وینې هغه مایع برخه څخه عبارت ده چې تقریبا د وینې 55% برخه جوړه کړې ده او د دغې برخې په واسطه د غذایي موادو د انتقال دنده په غاړه لري. په پلازما کې مختلف مواد وجود لري، تقریبا د 92 نه نیولې تر 90% نه نیولې تر 92% پورې اوبه دي، د 3 نه نیولې تر 10% پورې جامد مواد دي. په دغه کې کلسیم شته، سوډیم شته، پوتاشیم شته، فایبرینوجن پکې شته، کایلو مایکرون یا شیلو مایکرون شته. په خپله کایلو مایکرون یا شیلو مایکرون مونږ ولوستلو چې دا په خپله د غوړو هغه کوچنی څاڅکی دي کوم چې په پلازما کې وجود لري، کوروي شکل باندې لیدل کیږي. هغه وخت په پلازما کې په زیاته اندازه سره لیدل کیږي کله چې یو شخص په زیاته اندازه سره غوړین مواد وخوري. د پلازما چې دا کله چې یو سطح چې دا جوبل کیږي، په دغه کې د بلډ کلاټ هغه کلاټ چې جوړیږي، فایبرینوجن په فایبرین باندې بدلیږي، بل د کلاټ جوړیږي، د دې کلاټ څخه لاندې وژیړنګ مایع وجود لري چې دغه مایع ته موږ څه وایو؟ سیروم وایو. دا هغه د پلازما په اړه باندې په لنډول سره خبرې. راځو مونږ په هیموفیوسس باندې خبرې کوو چې هیموفیوسس په خپله وایي چې شته. مونږ وایو چې د دې تعریف یا ډیفینیشن باندې مونږ خبرې کوو. مونږ وایو چې د وینو د جوړونکو انساجو په واسطه هغه ساختمانونه یا هغه ارګانونه چې هغه کولی شي چې بلډ یا وینه جوړوي، د دغې جوړونکو انساجو په واسطه د وینې د مختلفو عناصرو د جوړېدلو پروسې ته مونږ هیموفیوسس وایو.
هیموفیوز موږ داسې تعریف کوو چې د وینې د جوړونکو انساجو په واسطه که هغه بون میرو ده، که هغه په داخل رحمي ژوند کې یلکساک دی، که هغه لیور دی، که هغه سپلین دی، دا جوړونکي انساج دي. دې په واسطه باندې د وینې د مختلفو عناصرو جوړېدلو پروسې ته یا پروسس ته موږ هیموفیوسس په نامه سره یادوو. دغه هیموفیوسس چې دی د دې په اړه باندې مختلفې نظریې وجود لري. یو نظریه دا ده چې د یو نظریه دا ده چې یوه تیوري علماو د هیموفیوسس په اړه باندې مختلفې نظریې وجود لري. یوه نظریه وایي دا چې مونوپیلیټیک تیوري ده. مونوپیلیټیک تیوري هغې ته ویل کیږي چې وایي چې د وینې ټول حجرات د یو واحد حجرې څخه یا د یو واحد مورنۍ حجرې نه چې دې ته موږ هیموفیوټیک سټیم سیل په نامه سره یادوو دې څخه شی اخلي منشا اخلي. دغه ډول تیوري ته موږ د مونوپیلیټیک تیوري په نامه سره یادوو. مونوپیلیټیک هغه تیوري ده چې په دې تیوري کې وایي ده چې د وینې ټول حجرات د یو واحد حجرې څخه د یو واحد مورنۍ حجرې څخه چې هغې ته موږ هیموفیوټیک سټیم سیل وایو یا هغې ته موږ هیموسایټوبلاس وایو دې څخه منشا اخلي دې ته مونوپیلیټیک تیوري وایي. دوهم ډول تیوري چې دا ډایپیلیټیک تیوري ده وایي چې دې تیوري هغه کسان چې د دې تیوري طرفداران دي دا په دې عقیده باندې دي چې لمفوسایټونه او همدارنګه مونوسایټ چې دا دواړه په خپله یو اګرانولوسایټ دي حجرات دي چې دا د یو ابتدایي حجراتو څخه منشأ اخلي او اریتروسایټ او همدارنګه ګرانولوسایټ دا د یو بلې هغه هیموفیوټیک سټیم سیل څخه منشأ اخلي دې ته موږ ډایپیلیټیک تیوري وایو. دې پیلیټیک تیوري وایي دې ته چې یو تیوري نه ده، دې تیوري کې هلک په دوه عقیدو باندې دي. یو داسې عقیده ده چې مونوسایټ او لمفوسایټ دپاره بېله مورنۍ حجره ده چې د هغې څخه منشأ اخلي او د ګرانولوسایټ دپاره او اریتروسایټ دپاره یوه بله مورنۍ حجره ده چې د هغې څخه منشأ اخلي چې دغې ډول تیوري ته موږ د ډایپیلیټیک تیوري په نامه سره یادوو. بل ډول تیوري ته موږ پولی پیلیټیک تیوري وایو. په پولی پیلیټیک تیوري کې وایي دا چې دغه حجره چې دغه تیوري کې دغه علما مختلفې نظرې لري وایي دلته د هرې حجرې دپاره بېله مورنۍ حجره وجود لري چې د هغې څخه منشأ اخلي. مثلا موږ وایو چې د ګرانولوسایټ دپاره یوه بېله مورنۍ حجره ده چې د هغې څخه منشأ اخلي. ای ګرانولوسایټ دپاره یوه بېله مورنۍ حجره ده چې د هغې څخه منشأ اخلي. د مونوسایټ دپاره یوه بېله مورنۍ حجره ده دې څخه منشأ اخلي. خو مختلفې نظرې دي، خو په دغه درې واړو نظریاتو کې تر ټولو نه عمده او اساسي نظریه چې ده هغه چې دا مونوپیلیټیک نظریه ده چې وایي چې دغه نظریه د هغې نظریې څخه عبارت ده چې دغې نظریې ته خلک ډېر هغه ورکوي، اعتبار ورکوي. نو اوس موږ وایو چې د مونوپیلیټیک نظریه کې موږ دا خبره وکړه چې دلته د وینې ټول حجرات که هغه ګرانولوسایټونه دي، که هغه اریتروسایټونه دي، که هغه مونوسایټ دی، که هغه لمفوسایټونه دي، دا ټول د یو واحد حجرې څخه منشأ اخلي چې هغه واحد حجرې ته موږ هیماتوفیوټیک سټیم سیل یا هیموسایټوبلاس په نامه سره یادوو. راځو موږ وایو چې دغه هیموفیوسیس مرحله، دغه هیماتوفیوټیک مرحله دا چې دا چیرته دغه مرحله سرته رسیږي او په څو مرحلو کې سرته رسیږي، دا اصلا دوه مرحلې صورت نسی. په دغه کې یو هغه مرحلې څخه عبارت ده چې هغه انټرا ایوټرین هیموفیوسیس مرحله ده، یا هغه مرحله ده چې داخل الرحمي ژوند کې سرته رسیږي، او بل هغه مرحله ده چې هغې ته موږ د اکسټرا ایوټرین هیموفیوسیس څخه عبارت ده. یعنی یو هغه مرحله ده چې داخل الرحمي ژوند کې موږ وایو چې دغه وینه جوړیږي، هغه ته موږ انټرا یوټرین هیموفیوسیس په نامه سره یادوو. بل هغه مرحله چې داخل الرحمي ژوند څخه بیرون خواته ده، هغې ته موږ د اکسټرا یوټرین هیموفیوسیس په نامه سره یادوو. اکسټرا یوټرین هیموفیوسیس او انټرا یوټرین هیموفیوسیس په اړه باندې موږ خبرې کوو. وایي چې اول ځل لپاره د هیموفیوسیس مرحله چې ده دا په داخل الرحمي ژوند کې په درېمه هفته کې چې دا په یالکسا کې شروع کیږي. یالکسا یا ژیړه کڅوړه
هغه کسوړې څخه عبارت ده ژېړه کیسه، هغه کیسه یا هغه کسوړې څخه عبارت ده چې اول ځل لپاره چې وینه جوړېږي همالته مورنۍ حجره ده چې هغې ته مونږ هیموفیوټیک سټیم سیل په نوم سره یادوو، دا دلته شته دی او بالاخره هلته وینه جوړېږي. هدې څخه وروسته د دوهم ځل لپاره وینه جوړېدله، هغه په دویمه مرحله چې په دویمه میاشت کې چې شروع کېږي هغه په ځیګر کې څخه عبارت ده، یعنی داخل رحمي ژوند په ځیګر کې او همدارنګه په سپلین کې د یالساک څخه وروسته په دوهمه مرحله کې وینه همدلته جوړېږي. دلته هیماتوپیوټیک یا هیموپیوټیک سټیم سیل دی چې دې څخه وینه چې څنګه کېږي لاس ته راځي. هدې څخه وروسته په درېمه مرحله کې د داخل رحمي ژوند چې هغه د تولد څخه مخکې مرحله ده، دلته وینه چې جوړېدنه چې ده هغه په د هډوکو په مغز کې او په لمفاوي انسجو کې شکېږي صورت نیسي. یعنی په داخل رحمي ژوند کې اول د وینه جوړېدل په یالسا کې، دوهم د وینه جوړېدل په ځیګر کې، په دریم د وینه جوړېدل په سپلین کې، څلورم د وینه جوړېدل په بون میرو کې او همدارنګه په لمفاټیک ټیشو کې صورت نیسي. د دغه درې واړو مرحلو له جملې څخه دغه یوه مرحله چې هغه عبارت ده له د بون میرو یا د هډوکو د مغز او لمفاټیک ټیشو څخه ده چې دا د تولد څخه وروسته هم د وینو په جوړېدلو کې رول لري، وینه جوړوي. خو دغه پورته مرحلې چې هغه لیور و، هغې کې سپلین و، هغې کې یلساک و، دا د اکسترا یوټرین لیب کې د وینې د جوړولو مسؤلیت په غاړه نه لري، بلکې دا یوازې داخل رحمي ژوند کې د وینې د جوړولو دنده په غاړه لري. د خارج رحمي ژوند کې د وینو د جوړولو تر ټولو نه عمده او اساسي دنده چې په غاړه لري هغه عبارت ده د بون میرو څخه عبارت دی، چې د ټول حجرات د وینې او د وینې کمپوننټ چې دي هغه د هډوکو په مغز کې څنګه کېږي جوړېږي. یعنی د خارج رحمي ژوند کې یوازې هډوکي د وینې په جوړېدلو کې رول لري. موږ په اکسترا یوټرین هیموفیوزس کې وایو چې دا په بالغو افرادو کې د وینې د مختلفو عناصرو چې جوړېدنه چې دا دوه نوع نسجونو په واسطه تولیدېږي. یو عبارت دی د مایلایټ ټیشو څخه عبارت دی او بل عبارت دی د لمفاټیک ټیشو څخه عبارت دی. مایلایټ ټیشو د هغه ټیشو څخه عبارت دی چې په هغې کې اریتروسایډ، په هغې کې ګرانولوسایډ دا جوړېږي، د هډوکو په مغز کې قرار لري، خو یو تعداد لمفوسایټونه همدارنګه مونوسایډ هم په مایلایټ ټیشو کې جوړېږي. موږ وایو د هډوکو په مغز کې چې کومه وینه جوړېږي دغه وینه جوړېدنه په مایلایټ ټیشو کې جوړېږي. دغه مایلایټ ټیشو چې د هډوکو په مغز یا بون میرو کې موقعیت لري، په دغه کې اریتروسایټ همدارنګه ګرانولوسایټ جوړېږي او د هډوکو په مغز کې قرار لري. زیاته اندازه سره اریتروسایټ او ګرانولوسایټ جوړېږي او په کمه اندازه سره په دغه کې لمفوسایټ او مونوسایټ هم جوړېږي. خو بل چې د لمفاټیک ټیشو څخه عبارت دی چې موږ وایو چې هغه په لمفاوي انسجو کې هم وینه جوړېږي، د وینې حجره جوړېږي، دا نس په لمفاوي اعضاو کې قرار لري او د لمفوسایټ او مونوسایټ د جوړېدو سبب کېږي. اوس د هډوکو په مغز کې چې کومه وینه جوړېږي هغه په مایلایټ ټیشو کې جوړېږي او هلته په زیاته اندازه سره اریتروسایټ او ګرانولوسایټ جوړېږي، او هغه چې په لمفاټیک ټیشو کې جوړېږي هلته کې په زیاته اندازه سره مونوسایټ او چې جوړېږي لمفوسایټ جوړېږي. دا اکسترا میډولری هیموفیوز څخه عبارت ده، کوم چې د میډولا څخه بیرون خواته د وینې د جوړېدلو هغه پروسس ده، هغه مرحله ده چې دلته څنګه کېږي د وینه جوړېږي. نو دا هغه هیموفیوټیک سټیم سیل ساحې دي چې د هغه ساحو کې وجود لري او بالاخره وینه چې ده څنګه کېږي پکې جوړېږي. دا هغه مربوطه ساحې دي چې دلته هیموفیوټیک سټیم سیل وجود لري او د وینې د جوړېدلو دنده په غاړه لري. راځو موږ د عمر د حجراتو د وینې وایو. اریتروسایټ چې دا یو سلو شل ورځې عمر لري. کله چې د اریتروسایټ عمر پوره شي دا راځي د سپلین د مکروفاش په واسطه خصد کیږي او د هغې د اخیستلو څخه وروسته د دغې مکروفاش په واسطه بلا کیږي او د بلا کېدو څخه وروسته په دوو برخو باندې ویشل کیږي،
چې یو یې د هیمارټین په نامه سره یادوو او بل عبارت دی د چې څخه د ګلوبین څخه. هیمارټین بیا په دوه برخو باندې ویشل کیږي چې یو یې د هیم څخه عبارت ده او بل د بلوروبین څخه عبارت ده. هیم چې دا دوباره جذب کیږي او بلوروبین بالاخره راځي کولمو ته او د کولمو څخه ځیګر ته جذب کیږي او د ځیګر له لارې بالاخره دا بلوروبین چې دی په صفرا کې یا په بایل یا صفرا کې څنګه کیږي اطراح کیږي. دا د ایریتروسایټ هغه عمر و او د عمر څخه وروسته هغه موده وه او بیا چې څنګه کیږي د څه شي په واسطه اخیستل کیږي او له منځه ځي. لیکوسایټونو عمر چې دی دا ډیر کم دی. وایي چې په دوران کې لیکوسایټونه چې دی وي دا تر څلورو ساعتونو پورې پاتې کیدای شي او دې څخه زیات چې دی دا په دوران کې نه شي پاتې کیدای. خو که چیرته لیکوسایټونه دا چې دی کنیکټیو ټیشو ته لاړ شي یا نورو برخو ته لاړ شي په دغه وخت کې کیدای شي چې تر څو ورځو پورې دغه چې دی څنګه شي پاتې شي. بل پلیټلیټ دی د دغه عمر چې دی تقریبا لس ورځې او په ځینې کتابونو نورو کتابونو کې د څلور نه نیولې تر پنځه ورځو پورې دا چې دی پاتې کیدای شي. او وروسته دا چې دی د سپلین او د مکرو او د ځیګر او د مکروفاش په واسطه باندې څنګه کیږي له منځه ځي. ان تر ټولو نه که تاسو نه پوښتنه کوي چې د وینې په حجراتو کې هغه کومه حجره ده چې د هغې عمر تر ټولو نه زیات دی تاسو به ورته ووایئ چې ایریتروسایټ. بله هغه کومه حجره ده چې د هغې عمر تر ټولو نه کم دی تاسو به ورته ووایئ چې لیکوسایټ. او بل چې دی پلیټلیټ چې دی پیدا د ایریتروسایټ څخه وروسته په دوهمه درجه ده چې تقریبا تر لسو ورځو پورې یا د څلور نه نیولې تر پنځه ورځو پورې عمر لري. او د هغې څخه وروسته همدغه چې ده ویدا د هغه په واسطه باندې د ځیګر او همدارنګه د سپلین د مکروفاش په واسطه باندې څنګه کیږي بلا کیږي. بل درس چې موږ وایو هغه د ایریتروسایټ د حجراتو جوړېدنه ده څنګه تشکل کوي څو مرحلو کې جوړیږي. انشاءالله دا په بل سلایډ کې موږ درته تشریح کوو. تر بل لیکچره پورې موږ تاسو په لویه بخون کې خدای سپارو. د خدای په امان.